السلام علیکم ورحمۃ اللہ گرانو قدر مند ملګرو امید لرم تاسو به ټول ټیک ټاک یا لم په خپل حفظ امان کې وساته ملګرو ستاسو سره دی ویډیو کې شیر کو ورش دورش گاڑی ولاړ دی د شاکر موټرز والا سره کم خوازه خیله کې چې دی دا شوروم دی د دیو دا پکچرز د دې گاڑو دا او دا ډیټیل زوم ستاسو سره شیر کو 4x4 گاڑی دی دا رش چیف 4x4 1.5 پدې کې انجن جی او 2008 ماډل دی څنګه مونږ تاسو ته هر ویډیو کې وایو چې دا گاڑی چې کم دی دا پکچرز نه بالکل سپا او ډیر مزناک گاڑی ښکاری ځکه چې په پکچرز او په ویډیوز کې چې هغه گاڑی ډیر سپا ښکاری نو خدای چې تاسو سره چې کم مونږ د اونر کانټیکټ نمبر د دې ویډیو سره سره یا د ویډیو په اخر کې یا په منځ کې شیر کو نو تاسو د اونر سره په هغه کانټیکټ نمبر رابطه کوي او باقاعده ځای هغه گاڑی په هغه ځای کې اینی البته گاڑی چې دی باقاعده د پکچرز نه هم ښه پوره کنډیشن واضح کیږي خو بهتر ادای چې تاسو لاړ شئ او گاڑی په ښه توګه چیک کړئ دننه بهر او باقاعده د انجن د سټارټنګ پوزیشن وغیرہ د گاڑی چیک کړئ نو ډیر بهتر ای څنګه تاسو انسایډ ویو وینئ چې دننه رش گاڑی دی 2008 ماڈل دی او بہترین کنڈیشن دی جی بیک سائڈ نتا سو کتے شئی شاکر موٹرز خوازہ خیلہ سوات کی دا شوروم دے مٹر روڈ بانے تاسو دیو دی شوروم وزٹ کول شئی دوسر نور ہم بہترین گاڑی ولاڑی جی دے سر سر تاسو لا دا گاڑی دا کم اونرز چرے دا دیو دا دغه هم درکو ډیټیلز او کم کانټیکټ نمبر چې دی راځو د ګاډي کم ډیټیلز سیدو شیر کړی دی اغا هغه باندې یو نظر اچو جی ګاډي دی ور کړی دی جی نیو ټویوټا ان سی پی پرش رش 4x4 جی گریڈ دی جی 2008 ماڈل دی 1.5 سی سی پری کی انجن دے 1500 سی سی پر وائٹ کلر دی او لوکیشن دے شاکر موٹرز بارگین مٹر روڈ خواجہ خیل اسوات کانٹیکٹ نمبر دے 0345-945-1887 0345-945-1887 جی امید لرم تاسو بغاړي ډیر خوخ راغلی او که څوک انټرېستډ دي نو به دغه کانټیکټ نمبر کم چې موږ تاسو سره شیر کو په دې باندې رابطه وکړئ ډیر ډیر مننه د لوی الله په امان.